Bismillahirrahmanirrahim. Nan zamunga lecture the 10th class the physics da pare de. Nan bamunga the unit 11 conceptual questions ki the question number 6 na onward da ba solve ko. Question number 6 way, if a person places his ear on the rails of railroad for determination of coming train, why is this done? And how does it work? The question ki wahi ka chari taso da rail gaadi da para che kama patlai da pa de bane khpal wakke de au kam rail gaadi chira rawani che zahiri aga taso makhamakh nabi nai kho da daga rail gaadi da patlai na taso da ghe sound awre de shi wahi che da si wali da asi munga che ba ghir da wagi khawdo pa daga patlai bane کمنګه عام یو تن ولاړ دی د ریل پټلۍ خواته نو هغه आवाज ناوري خو چې کله په دغه باندې وکی دی نو بیا आवाज اوري نو وای چې دا وجه څه ده نو وجه زمنګ سره کلیر ده چې ستاسو سره سپیډ اپ ساوند په آیرن کې 5050 meter per second de aw pa air ke speed zamang sa 340 meter per second per 20 degree c temperature chekare the environment no manga 340 meter per second speed akhlo no pa dwano pa speed ke der intihai farq de no da de wajina da rail chaga kama patlai da dag zam sada iron na joda da no pagi ki speed of sound intihai tez de no da awaz mung ta pasani sara ra rasidi shi pa nisbat da air che pa hagi ki speed der ziyat kam de question number 7 ki wai che when you watch a thunder storm you see the lightning first and you hear the thunder afterward. Why is the thunder delayed? کله چې وریزی بارانی خاص کر گرمی موسم کې نو تاسو کم پړق چې وشي په وریز کې د هغې لایټننګ هغه لایټ مونږ ته ډیر زر راورسي او تندر کم آواز ساوند چې پیدا کیږي ګرج هغه مونږ ته ډیر لیټ راورسي مطلب په مینس کې سیکنډ دوه درې دا اخلي نو وای چې دا سی ولی دا نو دا هغه وجه هم زمنګ سرا سپیډ اپ ساوند دی چې سپیډ اپ ساوند زمنګ سرا 340 میټر پر سیکنډ دا په 20 ډیګری سی باندې سپیډ اپ ساوند دی او سپیډ اپ لایټ ستاسو سرا 3×10^8 meter per second delta speed of light zamang sa dir ziyad sewa de pa nisbat da speed of sound bani no dagalta pawres ke da gadaz awaz aw da light da pa yow zal bani paida ki pa yow time bani ho mung ta light zaka zarra rasi che de speed intihai sewa de 3 lakh kilometer per second aw da speed of sound shaga zamang sa صرف 340 میټر پر سیکنډ دی ډیر زیات کم دی نو ساوند یو سو سیکنډه بعد مونږ ته راسي او لایټ چې دی نو هغه مونږ ته یو دم راسي کوېسچن نمبر 8 وی اف د سپیډ اف ساوند از ډیپندنت آن فریکوئنسی وډ میوزیک فرام مارچینګ بینډ بی انجایډ کچره سپیډ زمونږ سا په فریکوئنسی باندې ڈیپینڈ کی گی فرضی خبر ہے کہ فرض کا سپیڈ زمنگ سرا پر فریکوینسی بانے ڈیپینڈ کی گی تاسو دا سپیڈ دا پارا ایکویشن ویلو چی وی از ایکول ٹو ایف لیمڈا دا دا ٹول ویوز دا پارا ہر قسم ویوز دا پارا منگا دا ایکویشن استعمال ہو ریئلی زمنگ سرا سپیڈ پا دغه باندې فریکوئنسی باندې نه ډیپند کیږي خو دوی وایي چې فرض کا دا ډیپند کیږي نو
مختلف میوزیکل انسټرومنټس والا کسان دی هغه یو خاص میوزیک جوړی نو چې دغه به مونږه بیا انجای کولای شو نو دغه نشو انجای کولای ځکه نشو انجای کولای چې کله سپیډ زمونږ سره په فریکوئنسی باندې ډیپند کیږي نو دغه انسټرومنټس مختلف قسمه فریکوئنسیانی پیدا کوي او مختلف قسمه فریکوئنسیانی به بیا په مختلف سپیډ سره مونږ ته رسیدي نو په یو ټیم باندې چې هغه خاص کوم قسم راګ یا ساوند پیدا کوي چې دغه په یو ټیم باندې مونږ ته رسیدل په کار دی حل به مونږ هغه انجای کولای شو خو که دغه مونږ ته د فریکوئنسی خو دغه ډیفرنټ ده نو ډیفرنټ فریکوئنسی که مونږ ته په ډیفرنټ سپیډ باندې را رسیده نو بیا د دغه مونږ انجایمنت نشو کولای ځکه چې هغه د هغه چې کم په یو ټیم باندې په کار دی هغه تسلسل به د هغې ګډ وډي نو مونږ دغه نشو انجای کولای دلته سپیډ چې دی دا زمونږ سره په فریکوئنسی باندې نه ډیپینډ کیږي کله چې ستاسو سره فریکوئنسی د یو ساوند کمیږي نو د هغې ویولنت ورسره سیوا کیږي دومره به سیوا کیږي چې بیا د اف او د لیمډا پراډکټ زمونږ سره د دقه سپیډ برابري مثال په طور تاسو فریکوئنسی هاف د یو بل ساوند فریکوئنسی واغسته چې هغه هاف ده نو د دغه نوی ساوند ویولنت چې دی هغه به ډبلی په نسبت د مخکینی ساوند نو بیا هم د هغې دواړو پراډکټ چې دی هغه به زمونږ سره د وی کم 340 ویلیو فار اگزامپل په ایر کې مونږ اخلو نو بیا به هم زمونږ سره دغه 340 ویلیو جوړه سپیډ نو سپیډ زمونږ سره سیم دی نو دیو چې کوم کوېسچن کوي چې کچری سپیډ په فریکوئنسی باندې ډیپینډ کیږي فرضي خبره کوي نو وډ میوزیک فرام مارشینګ بینډ بی انجای نو کم مختلف انسټرومنټس نه چې کم اواز پیدا کیږي چې دا به مونږه انجای کولای شو نو نشو دغه مونږه نشو انجای کولای ځکه چې مختلف فریکوئنسانی والا ساوندز به په مختلف ټیمونو کې مونږ ترار کوېسچن نمبر 9 کې دا وایي چې وای ډز یور وایس ساوند فولر ان د شاور په باتروم کې تاسو اواز چې د خبرې کوي نو دغه فولر معلومیږي وای چې د دې وجه سره نو تاسو یو ټاپک ویلی ریوربریشن ریوربریشن زمونږ سره هغه فینامینا وه چې کله یو ساوند ریفلیکشن وکي او د هغې د واپس اورېدو دا کم ټایم چې دی دا د 0.1 سیکنډ نه کم وي یعنی بیرته د ریفلیکټ کېدو مونږ ته رارسېدو ټایم دا د 0.1 سیکنډ نه کم وي نو دغه ساوند ته مونږ ریوربریشن وایو څومره چې وړه کمره په هغې کې تاسو خبرې کوئ نو دغه ساوند بار بار د والز نه ریفلیکټ کیږي او د هغې سره کم تن چې په دغه کمره کې یا باتروم کې ولاړ دی نو د هغه ساوند فولر معلومیږي یعنی د دغه ساوند هغه ټون چې دی په هغې کې لاوډنس کې انکریز کوي نو د دې وجې نه اصل کې د ریوربریشن د وجې نه دغه ساوند چې دی هغه فولر معلومیږي کوېسچن نمبر 10 وایي وای از اټ سو کوایټ افټر ا سنو فال کوم ځای کې چې واوره وشي تاسو چې کوم کسان په داسې علاقه کې وینټر زون کې چې هلته واوره کیږي نو تاسو به محسوس کړي چې کله واوره پریوځي نو بیا د هغې نه پس داسې خاموشي هر طرف ته مختلف ساوندز پیدا کیږي د گاړو یا د خلکو آوازونه خو هغه ابزارب کیږي وجه څه ده دا کم سنو چې پریوځي قدرتي کمه واوره چې ده یو خو دا پورسي پورس دا سوراخونه دغه پکې یو پورس میټیریل چې دی نو دا ساوند ویوز ابزارب کوي دویم دا زمونږ سره نرم دغه لکه څنګه چې پرده مونږ په دغه کې اکوسټیک کې ویلو چې کرټینز پردې چې دي نو دا ساوند
ابزارب کینو چې مونږه ریوربریشن یا ایکو کمول غواړو په یو حال کې نو په کار د چې مونږه پردی ولګو هغه وجه دار چې دا سافت دی نو دغه سافتنس د دې سافتنس د وجه هم आवाज ابزارب کیږي نو ځکه سنو چې دی واوره چې دا نو دا سافت هم دا او دا زموږ سپورس هم دا نو دا دواړه پراپرټیز د سنو دا سری چې دا ساوند ویوز ابزارب کوي دا زموږ سره دا یو پنځه کوېسچنې چې تاسو د دې په کنسپټ باندې کلیئر یې مزید ویډیوز او کنسپچوال کوېسچن دا به هم ریکارډ کوو او ویډیوز لازمن لایک کوئ او چینل که تاسو نه سبسکرایب کړئ نو چینل پښتو ټیوټر سبسکرایب کړئ. تھینکس ا لاٹ.